الرحیم. سبق نمبر 18 واو مده. دا ویلو سبق نمبر 18 واو مده. هر کله چې واو مده په خپل ساکن وي، واو مده څه ته ویل کیږي؟ هر کله چې واو په خپل ساکن وي او خي طرف ته په گاونډي حرف باندې پیش وي، مخکې حرف باندې ته نه پیش راغلی وي، واو په خپل ساکن وي، نو دې ته واو مده ویل شي. په واو مده کې بدوانه شونډې راغونډو ګول کوو به او د یو الف په مقدار به راکاږو، د یو الف نه زیات نه راخلی کیږي. که مخکې بیا سکون عارضي یا سکون لازمي راشي نو کې بیا راخولی کیږي. با واو پیش د دې جوړ دی او بو د دې روان دی. حمزه واو پیش او، همزه واو پیش او، با واو پیش بو، با واو پیش بو، تا واو پیش تو، تا واو پیش تو، سا واو پیش سو، سا واو پیش سو، جیم واو پیش جو، جیم واو پیش جو، حا واو پیش حو، حا واو پیش حو، خا واو پیش خو، خا واو پیش خو، دو دو، ذو رو زو سو شو صو دو تو ذو عو غو فو قو کو لو مو نو او هو. حمزه واو پیش او، همزه واو پیش او، واو واو پیش او، واو واو پیش او، ها واو پیش هو، ها واو پیش او، یا واو پیش یو. یا واو پیش یو، مشکل حروف سوار لسی هغه دادي. تا واو پیش تو، تا واو پیش تو، طا واو پیش تو، وا واو پیش تو، سو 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 ذو زو دو زو او عو هو حو فو. دواو مده مشق. یقول یا زبر یا، یا زبر یا، قاف واو پیش قو، قاف واو پیش قو، یقو لام پیش لو، لام پیش لو، یقول یقول وقف وقف، یقول. یقول همزه زبر ا، همزه زبر ا، عین واو پیش عو، عین واو پیش عو، اعو ذال پیش ذو، ذال پیش ذو، اعوذ اعوذ وقف وقف، اعوذ. اعوذ قاف الف زبر قا، قاف الف زبر قا، لام واو پیش لو، لام واو پیش لو، قالوا قالوا وقف وقف، قالوا. قالوا د الف نوم به سر نه غسل کیږي. را زبر را، را زبر را، ضاد واو پیش دو، ضاد واو پیش دو، ردو ردو وقف وقف، ردو. ردو مخکې تنوین ولا تختې تیره شوله په هغې کې د تنوین سره دو زبر سره الف لیکلی شوي، د هغې نوم به سره هم نه غسلی کېدو. ښه جي تنوین سره چې کوم الف لیکلی شوي د جوړ کولو په وخت کې د لفظ جوړولو په وخت کې د هغې نوم نه غسلی کېږي. ردو ردو وقف وقف، ردو. ردو جیم واو پیش جو، جیم واو پیش، عین دو زرع، عین دو زرع، جوع جوع وقف وقف، جوع. جوع قاف زبر قا، قاف زبر قا، با واو پیش بو، با واو پیش بو، قبو. قبو لام دو زر لام دو زر، قبول قبول وقف وقف، قبول. قبول عين پیش عو، عین پیش عو، دال واو پیش دو، دال واو پیش دو، عودو. عدو لام دو زر لام دو زر، عدول عدول وقف وقف، عدول. عدول قاف پیش قو، قاف پیش قو، لام واو پیش لو، لام واو پیش لو، قلو. با دو زر با دو زر، قلوب قلوب وقف وقف، قلوب. قلوب قاف پیش قو، قاف پیش قو، با واو پیش بو، با واو پیش بو، قبو. قبو را دو زر را دو زر، قبور قبور
وقف قبور قبور غين زبر غ غين زبر غ فا واو پیش فو فا واو پیش فو غفو رادو زر غفور وقف غفور غفور عين زبر ع عين زبر ع با واو پیش بو فا واو پیش فو عبو عبو سين دو زر سن سين دو زير سين عبوس عبوس وقف عبوس عبوس ح پیش حو حبش صاد واو پیش سو صاد واو پیش فو حسو لام دو زر لن لام دو زير لين حصول حصول وقف حصول حصول سين ألف زبر سا سين ألف زبر سا ها واو پیش هو ها واو پیش فو ساهو ساهو نون زبرنا نون زبرنا ساهونا ساهونا وقف ساهون ساهو شين زبرشا شين زبر شا كاف واو بيشكو كاف واو پیش فو شكو رادو زر شكور وقف شكور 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 قصر هم کولی شي او مت کول پکې بهتر دي با واو پیش بو با واو پیش فو رادو زبرن رادو زبرن ان د الف سر راغلی دي نوم بنا غسل کیږي د تنوین سر د الف راغلی دي نوم با رادو زبرن رادو زبرن بورن بورا وقف وقف بورا